بسم الله الرحمن الرحیم زما عزتمند ورونو امید لرم د الله نه چې خو جوړ به خیر سره ما چې په کم هغه کې کومه مساله کې زه د تاسو سره د خبره وړاندې کول غواړم ټولو نه سبا که تاسو وګورئ موږ ته په مختلف سوشل میډیا باندې اوسره چې کوم د مختلفو د خلکو د میسیجونو د اړخه د ټلیفون د اړخه نو موږ ته زموږ کم پاکستانیان ورونه دي په افغانستان کې نو هغو وخت په وخت باندې چې کوم دی که نه زموږ سره په رابطه کې دي انشاءالله زه دا پروګرام په توسط سره زه تاسو ته دا میسیج درکوم چې انشاءالله تعالی څنګه زموږ د شپږم تاریخ نه واخله تر نهم تاریخ هم پرې چې کوم زموږ افغانان ورونه په پاکستان کې نو الحمدلله په صحیح توګه باندې په خیر خیریت سره په عزت سره خپل وطن ته لاړل نو اسره اسره چې کوم دی زموږ کوم پاکستانیان دي په افغانستان کې زموږ د علاقې خاص کر زما کانسټیچونسي سره چې کوم تعلق لري افریدی کوم اسره چې کوم دی شینواری کوم داسې شلمانی کوم ملاګوری کوم اسره اسره چې کوم د افغانان ورونه دي هلته نو هغو دپاره انشاءالله تعالی موږ چې څومره اعلی چارواکي دي دغو وسره څومره سټیک هولډرز دي څومره زموږ سکیورټي فورسز ادارې دي وسره زه په رابطه کې یم او انشاءالله تعالی الله په مهربانۍ سره سبا یا بل سبا به انشاءالله یو غلا زه دا خوشخبري انشاءالله ورکوم چې اخیره سره د افغانستان کې چې کوم زموږ پاکستانیان دي اوس څومره د نور د افغان کالر دی که بر پښتون دی افغانان دي انشاءالله تعالی موږ پروګرام دی چې په ورځ دوه کې موږ هغه سلسلام چالو کړو خیره سره په داسې طریقه باندې پر امن طریقې سره د عزت سره انشاءالله موږ پاکستانیان هم اوسره اوسره افغانان ورونه هم چې کوم پاسپورټ او دغه لري ویزې لري انشاءالله موږ داسې یو ترتیب جوړ کړی دی چې کوشش به انشاءالله دا کوو چې څنګه زما په حلقه کې موږ تقریبا د شپږ نیم سوه بیډونو بندوبست موږ کړی دی چې هغه موږ څومره هغه خلک راشي دلته خیره سره نو هغه به موږ څوارلس ورځې د کورنټینه سینټر یې موږ جوړې کړي په یخ کې به یې انشاءالله تعالی اوسره اوسره زما اعلی چارواکو سره په دا حکله باندې خبرې شوي چې کوم زموږ مقامي خلک دي که هغه موږ په کورونو کې کرنټاین کړو نو په دا سلسله کې زموږ خبرې روانې خیره سره په دغه کې ټولو نه غټ رول زموږ ملي مشر الحاج شاجي ګل اوسره چې کوم دی زموږ فخري خیبر سینیټر تاج محمد افریدی په دغه کې د وزیر اعظم پرې د څومره اعلی چارواکي دي امبیسډرز اوسره چې کوم دي دوه سره میټینګونه هم شوي په دا حکله باندې او زموږ چې کوم ترانسپورټر ورونه دي که هغه په سپین بولتک کې دي که هغه په چمن بارډر باندې دي که هغه په تورخم بارډر باندې دي نو هغو دپاره موږ انشاءالله پالیسي دا جوړه کړې ده چې خیره سره سبا یا بل سبا کې به انشاءالله تعالی زموږ خپل خلک به انشاءالله راځي او انشاءالله موږ به دلته کارنټینا سینټر کې به انشاءالله غږدو خو اوسره اوسره موږ کوشش هم همدا دی چې که اوس وګورئ زموږ حلقه والا د افریدی شینواری کوم ډېر زیات دی هلته ترانسپورټ سره تعلق لري نو کېدای شي چې موږ هغه خلک موږ خبرې روانې دي پې چې هغه موږ په خپلو کورونو پرې محدود وساتو او هغو د خپلو کورونو کورنټاین سینټر ورته جوړ کړو نو انشاءالله تعالی که څنګه په خیر خوشحالۍ باندې زموږ افغانان ورونه لاړل په عزت سره لاړل انشاءالله زمون پاکستانیان ورونه اوسره چې کوم دی افغانستان چې کوم ورونه پاکستان ته راتګ غواړي انشاءالله په عزت سره په خوشحالۍ سره به انشاءالله موږ یوغو ته دا لارم کوله او خیر سره په خیر او خوشحالۍ باندې به هم انشاءالله راځي نو دې وجې نه ما دا ضروري محسوس کړه چې زه تاسو د خپل پلانینګ نه آګاه کړم او انشاءالله په هغه باندې موږ امپلیمنټیشن روان دی خیر سره نو سبا یا بل سبا انشاءالله تعالی الله په حکم سره انشاءالله دا خوشخبری به موږ خپل وطن خلکو له ورکو په اخره کې زه تاسو ډیره مننه کوم ډیره شکریا ماده کوم دا امتحان دی موږ ټولو لپاره الله پاک د طرف نه موږ به دا ووایو چې الله تعالی زموږ او تاسو ټولو حامی او ناصر شي او الله تعالی زموږ او تاسو ټولو ګناهونه معاف کړي وما علینا الا البلاء ډیره مننه.